السلام علیکم ګرانو کتونکو زما خویندو ورونو زه تاسو ته نن د غټې غوښې هغه کړایي هغه ریسیپي ښیم. دا مې 1 کیلو غوښه ده، غټه غوښه. دغه مې 3 ټماټر نري کړي دي، او دا 3 چمچې ماستري، دا تیل دي، او دا لیمبو رس دی 1 چمچ، او دا کوټه و مرچکې دی، دا ګرم مساله ده، دا تور مرچ دي، دا مالګه ده، دا کړۍ مساله ده 1 چمچ، دا دانیال دي، او دا ادرک دي، دا مرچکې دی. دا 1 کیلو غوښه ده، دا مې اوس واچوله په کوکر کې. دا 1 ګیلاس اوبه مې پکې واچولې. دا مالګه مرچ مې مخکې واچولو. اوس به زه په دې ډکنه کېږدم 25 منټو لپاره. اوس دا غوښه تیاره شوله، دا اوس زه کولاوم دا ډکنه دي. اوس دا ګوره اوبه پکې لا ښه ډېرې اوبه پکې دي لکه لا. نو دا اوبه به زه چې دی غوښه به جدا دغه کړمه، اوبه به بیا جدا چې دی وچې کړمه لکه. نو دا اوبه چې دي نو دا به وچې کړمه، دا به بیا واپس په غوښه کې واچوم لکه دا به تویومه نه لکه. اوس مې دا پرای بن کېښو، نو اوس به د دې غوښې لپاره زه مساله جوړوم لکه. دا مې تیل واچولو، اوس مې دا ټماټر واچولو، اوس دا شنه مساله ادرک اور مرچکي دا مې پکې واچولو. اوس مې دا مسالې تر ټولې واچولې. اوس مې دا ماسته پکې واچولو. دا د لیمون هغه رس مې پکې واچول 1 چمچ. دا غوښه مې واچوله، او د دې هغه جوس چې و هغه مې پکې وملکه واپس واچولې هغه اوبه مې په دې کې. اوس به لږې دا وچې شي، نو بیا به د دې نه وروستو زه بیا په ډیش کې وباسم، او بیا به یې تاسو ته پیش کوم. 2-3 منټه به مساله دا اوس تیاره شوله. دا اوس زه چوله مې بنده کړله، او دا اوس زه په دې ډیش کې راچوم اور تاسو ته یې پیش کوم. که ستاسو پسند راله نو لایک یې کړئ، سبسکرایب یې کړئ، اور الله خوشحاله ساته. الله نه ښه ژوند غواړم. السلام علیکم، د الله په امان.